داسې ملام ولیدی چې دا وضاحت وکړي تر اوسه چې دا جګړه چې په دا پښتون وطن روانه ده څوک د ګټ په نومري څوک د بیټ په نومري څوک د جاسوس په نومري څوک د تراګر په نومري تاسو واورېدل چې ملایانو دا وضاحت ورکړی وي نه ملا به په ممبر په دې لجیا وي چې زکات فرض دی اج په دې مونږ پوهېږو ملا ته د نبی علیه السلام په وراثت ماته ناست یې حقه خبره وکړه ما قرآن په اووه ځله نه ډېر په تفسیر په ترجمه اوس میاشت مخکې ویلی په قرآن په تفسیر کې واضح دا راغلی دي یو خو دومره زنګونه راځي دا واضح راغلی دي صحیح ډول باندې راغلی دي چې ملا به کله هم حقه وینا نه پټوي دا د دینو د اسلام سره تر ټولو ستر خیانت دی اوس زه تپوس کوم چې په چمن کې دا څو ورځې اووه نیمې میاشتې انسانان ناست دي اختر په پرلات روژه په پرلات نوی کال په پرلات هره شپه ده په پرلات په ځای د دې چې حکومت یې په اونیمو اته میاشتو کې مطالبې ومني مخامخ فایرنګ کې روان دی کسان یې شهیدان کړل کسان یې زخمیان کړل قسم په خدای ما خو یو ملا نه ولیدی چې زه ګیله در نه کوم حاکمې دی سړیا دستی ته په دې مه راځه چې ته ماته وایه چې دا د ملا او د اسلام خلاف دی اسلام ستا نه دی ماضي ما سره مینه ده او یا میندونه زیاته لري یوازې ستا نه دی زما پروردګار هم دی سر دې په خلاص شو زه اوس پوښتنه کوم د چمن په ولسونو نیټ بند دی سیګنله پې بنده ده څوک دغه نشي.